یوه ځوانه مور خپل زوی ته نصیحت کوي او ورته وایي ګرانه زویه ښایي یوه ورځ زه داسې ضعیفه سپین سرې سم چې خبرې او کارونه به مې د عقله سره نه وي برابر نو لطفا په هغه وخت کې د دې دپاره څه وخت راکوه او څه صبر راته کوه چې زما د خبرو په مقصد ځان پوه کړې کله چې بیا زما د لاس د رېږدېدلو په سبب خواړه زما پر ځګر راڅخه توی سي یا خپلې جامې په خپله نسم اغوستلی په دغه وخت کې هم زما پر غلطیاوو صبر کوه او دا در یادوه چې زه هغه ښځه یم چې ډېر کلونه مې تا ته دغه کارونه در ښوول چې زه یې نن ورځ نسم کولی که په دغه وخت کې زه خواپاکې او خوشبویه نه وم ما مه ملامتوه او هغه در یادوه چې ما ستا په ماشوموالي کې ستا د پاکولو او خوشبویه کولو څونه کوښښ کاوه که دې ولیده چې زه ستاسې د جیل او زمانې په کارونو او شیانو نه پوهېږم نو ته پر ما مه خانده بلکې د هغو نوو شیانو د پوهولو دپاره ته زما سترګې او زما عقل سه زویه زه هغه څوک یم چې تا ته مې ادب در ښوولی دی او هغه څوک یم چې تا ته مې د ژوندانه د مشکلاتو سره مخامخ کېدل در ښوول نو ته نن ورځ ما ته څنګه حق او ناحق راښیې زما د یاداشت په کمزوره کېدلو زما د خبرو په ځنډ یا دا چې د خبرو په منځ کې مې فکر وړي مه نفس‌تنګه کېږه ځکه اوس زما نیکمرغي یوازې په دغه کې ده چې ستا سره خبرې کوم کله چې زما پښې ما هغه زما د مقصد ځای ته نسي بیولی نو ته پر ما مهربانه اوسه او دا در یادوه چې ما ډېر ځله د دې دپاره ته تر لاس نیولی یې چې تګ زده کړې په دې سره هیڅکله مه شرمېږه چې نن ورځ ما تر لاس ونیسې ځکه سبا به ته هم په داسې چا پسې ګرځې چې تا تر لاس ونیسې زما د سپین سرتیا په وخت کې باید دا درته معلومه وي چې زه تا غوندې نوی ژوند په مخ کې نه لرم نو په ډیرو ساده الفاظو سره درته وایم چې زه د مرګ په انتظار یم نو زما سره زما کومکي اوسه نه زما امر که زما د تیر سوي ژوند کومه خطا چې ستا سره مې کړې وي در یاد سي نو پوه سه چې زما مقصد بې له ستا د ګټې او بې له ستا مصلحته بل څه نه وه او هغه ښه کار چې ته یې اوس ما سره وکړې هغه دا دی چې زما خطا را وبخښې او عیبونه مې پټ کړې الله جل جلاله دې تا ته بخښنه وکړي او ستا عیبونه دې در پټ کړي تر اوسه پورې یوازې ستا مسکا او ستا خندا نه بلکې ستا سره خبرې کول ما داسې خوشحالوي او نیکمرغه کوي لکه څرنګه چې ستا په ماشوموالي کې خوشحاله کولم نو ما ستا د مجلس او خندا څخه مه محرومه کوه کله چې ته زیږېدې زه ستا سره وم نو کله چې زه مرم ته زما سره اوسه